د سولې لپاره د غږ پورته کیدنې نوی حرکت په جلال آباد ښار کې د سولې لپاره د ځوانانو د اړیکو ګروپ په نامه یو شمیر ځوانان سره راټول شوي تر څو له همدې ځایه په جګړه کې پر ښکېلو غاړو غږ وکړي چې نور د بېګناه ولسي وګړو د وژنې مخه ونیسي او سوله دې وکړي. دوی چې بېلابېل شعارونه یې زمزمه کول او تر څنګ یې په لیکلې بڼه هم د سولې په پار یو شمیر پیغامونه له ځانه سره لرل، له نړیوالې ټولنې، طالبانو او افغان حکومت وغوښتل چې سوله دې وکړي او نور دې له جنګ جګړو لاس واخلی. سوله او امنیت کې د هر افغان د ژوند بقا نغښتی ده. زه د یو افغان ځوان په صفات د سولې ښکېلو څو اړخیزو اراکینو ته یو خاصه غږ د سولې لپاره ترسره کوم چې باید د سولې د ترسره کېدو لپاره په ښه منظم مثمر پلانونه تطبیق او د افغانستان ملت هر اړخیزې ګټې باید خوندي وساتي. زموږ په هیواد ګران افغانستان کې هیڅ افغان هم د جګړې د زغملو توان نه لري. د دوی په خبره افغانانو په تیرو څو کلونو کې په جګړو کې ستر زیانونه لیدلي او نور د جنگ جګړو له امله رامنځته کیدونکو زیانونو وس او توان نه لري. یادو ځوانانو په ولس هم غږ وکړ چې د روانو حالاتو او قربانیو د مخنیوي په موخه دې سره یو موټی شي او په ګډه دې د سولې غږ پورته کړي. سوله زموږ لپاره حیاتي ارزښت لري. چې سوله نه وي ژوند نه کیږي. د ننګرهار نه هم دا غږ ځکه پورته کړ، ننګرهار د جنگ په لومړۍ کرښه کې دی. ننګرهار ډیره قرباني، وروستۍ پیښه د جودرې پیښه ده چې دا د سولې نشتون دی. که دلته امن وای، سوله وای، داسې پیښې به منځته نه راتلی. ټول ولس پر ځوانان دي، مشران دي، کشران ټولو باندې غږ کوو چې د سولې لپاره یو غږ اوچت کړي. او چې که سولې لپاره غږ اوچت نه کړو، نن زه قرباني ورکوم، سبا هغه قرباني ورکوي، بل ورځ بل قرباني ورکوي. نو موږ تقریبا د څلوېښت کلونه کېږي چې مسلسل ډول جنګ روان دی. نو نسلونه هم په دې جنګ کې راغټ شو، لوی شو، مړه شو. د دغه حرکت غړي وایي له دې ځایه به د ننګرهار د هسکې مینې ولسوالۍ د جودرې سیمې ته ځي او بیا به په دوامداره شکل له دغه ولایته نورو ولایتونو او تر نړیوالې ټولنې د سولې غږ ورسوي. سباون ساحل، شرق راډیو تلویزیون، جلال آباد.